داسگیل اسونه مېرو ول داسې لکه د تره وسکا چې په ډانډ ویر شي شګیل اسونه مول چا یې ور و څو کړک اعلان خلې ازو دې شیار داسگیل اسونه د څنګه ګیرو ول شاسکو سیا د ګیلاس امر خوته یې خو یو ګیلاس به دې رو ویلې نوره ګیلاسونه دې چې دې رو ویل الا دې بدرنګه چې بدرنګي په درژه کې غل غوشیه خوري.